خال به دومره نه درنوي حسن د زړګي په دا خال به دومره نه درنوي حسن د زړګي په دا یاره د عشق نور ته به د ستورو ایمان پیژني خال به دومره نه درنوي حسن د زړګي په دا یاره د عشق نور ته به د ستورو ایمان پیژني او ته خو د ایمان هم د معیار په ډګر ودروه ته خو د ایمان هم د معیار په ډګر ودروه بیا په دې هجوم کې به د نورو ایمان پیژني او عابد صاحبو ځکه د جلوو ته چرته ګورم ما پې مه نیسه ځکه د جلوو ته چرته ګورم ما پې مه نیسه ته خو د ښه خدایه د کمزورو ایمان پیژني مننه جي ځکه د جلوو ته چرته ګورم ما پې مه نیسه ته خو د ښه خدایه د کمزورو ایمان پیژني او خدای که خپل ابشار ته د ادراک دروازې پرانیستې خدای که خپل ابشار ته د ادراک دروازې پرانیستې بیا به په غزل کې یې د تورو ایمان پیژني مننه جي د زړه دې مات کچکول لا څه قلنګ به خدای ساتي د زړه دې مات کچکول له څه قلنګ به خدای ساتي ملنګ د خدای ملنګ د خپل ملنګ به خدای ساتي مننه جي د زړه دې مات کچکول لا څه قلنګ به خدای ساتي ملنګ د خدای ملنګ د خپل ملنګ به خدای ساتي او تر څو چې عقیدې مو د یو بل په ضد غږیږي تر څو چې عقیدې مو د یو بل په ضد غږیږي یقین ساته سړیه چې دا جنګ به خدای ساتي مننه جي او چې زه ترې هم د خپل پیکه ژوندون له مستي اخلم چې زه ترې هم د خپل پیکه ژوندون له مستي اخلم کما ساتي نو ستا د سترګو بنګ به خدای ساتي مننه جي چې زه ترې هم د خپل پیکه ژوندون له مستي اخلم کما ساتي نو ستا د سترګو بنګ به خدای ساتي غزل لجي چې دا زړه مې ورته پرېوځي مات مات په دروازه کې دا زړه مې ورته پرېوځي مات مات په دروازه کې هغه چې سټلي ما پسې رامات په دروازه کې مننه جي دا زړه مې ورته پرېوځي مات مات په دروازه کې هغه چې سټلي ما پسې رامات په دروازه کې مننه جي دعا د خدای نه غواړم د مینې د تسکین دیدن ته یې ودرېږم د جومات په دروازه کې مساخیل صاحبو چې یقین مو په ښکاره باندې خاص کړی په یو خدای یقین مو په ښکاره باندې خاص کړی په یو خدای کوپرې پټې ماتو د سومنات په دروازه کې یقین مو په ښکاره باندې خاص کړی په یو خدای کوپرې پټې ماتو د سومنات په دروازه کې او د مینې د مانزه تکبیر الله هم رانه لاړو د مینې د مانزه تکبیر الله هم رانه لاړو ایله مې کور لاندې یو رکعت په دروازه کې مننه جي مننه جي د مینې د مانزه تکبیر الله هم رانه لاړو ایله مې کلور لاندې یو رکعت په دروازه کې او ابشاره د وطن د ادارو د خپو د لاندې ابشاره د وطن د ادارو د خپو د لاندې ریچی ریچی براته د مساوات په دروازه کې